هر یو کال یعنی کال 2015 نواله او د دغه نه علاوه تر کال 2023 پورې هر کال داسې یو مصیبت زمونږ په کور باندې راځي که داسې یو وظیفه مو راکړه یا داسې یو څه دعا چې هغه راته وښایي چې دغه وایو چې دغه مصیبتونه الله تعالی زمونږ د دې کور نه او زمونږ د دې زړونو او د سوچونو نه اوچت کړي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على النبي الأمي. استغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خاطر جان صاحب مصائب راتلل دا د ایمان نښه ده. جی او په مؤمنانو باندې الله تعالی مصائب او تکلیفونه راوړي. بشکه موږ به د الله نه عافیت غواړو، مصیبتونه به نه غواړو. بشکه خدا مصائب د نیکۍ نښه وي چې الله تعالی راولي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم له یو بانډیسی راغی. نو هغه بانډیسی ته نبی علیه السلام وی چې ته به پیژنې، یعنی ته به پیژنې. هغه ورته وی چې ته به څه شی وي. نو نبی علیہ السلام ورته وی د غوښې او د سرمن په منځ کې ګرمایش، یعنی تودوالی. او جواب وی دا خو زه نه پیژنم. بیا ورته وی د سر درد پیژنې. هغه وی د سر درد خو هم زه نه پیژنم. چې هغه پاسېدو او لاړو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وی که تاسو جهنمی لیدل غواړئ نو وی دغه دی. هغه منافقو، یعنی ځکه په تکلیف نه راتلو. نو مومن باندې تکلیفونه راځي، الله د دې په ذریعه د ګناهونه معاف کوي، تر دې چې د دې تکلیفونو راتلو د وجه نه دل مرګ راشي، الله سره په دې حالت کې ملو شي چې د صفا سوتره وي. نو د دې وجه نه پریشانه کېدل نه دي پکار. البته د دې نه د بچ کېدو ذریعه بسی نو استغفار. په کثرت سره استغفار دا داسې یو عمل دی چې په دې سره بنده د عذاب نه، د مصیبت نه، د تکلیف نه بچ کیږي. الله جل جلاله په قرآن حکیم کې فرمایي وما كان الله ليعذبهم وانت فيه، چې پیغمبر علیه السلام سو پورې ته په دې مؤمنانو کې یې ژوندې نو الله به دوی له غذاب نه ورکوي. او دارنګې الله تعالی به دوی له غذاب نه ورکوي وهم یستغفرون، چې دوی استغفار کوي. نو په صدق دل سره استغفار کول چې هر څونه پریشان کن حالاتی مصائبی الله تعالی به ختم کی. علی رضی الله عنه ارشاد دی چې په کائنات کې الله تعالی د امن دوا سیزونه مونږ لرا کړو. یو الله واغشتو، یو باقی پاتې دی. الله چې واغشتو نو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذاتی ګرامی او چې کوم پاتې دی نو هغه استغفار دی. د دې وجه نه استغفار سره بنده د مصیبتونو نه محفوظ وي. حضرت فضالة ابن عبید رضی الله عنه فرمایي چې بنده په امن کې وي د الله د عذاب او د مصیبتونو نه، چې د الله نه سو پورې بخنه غواړي. نو زمونږ دا رور یا خور دی مستقل چې کم دی استغفار په کثرت سره وي، الله به د غمونو دا کالونه ختم کی او الله دې وسره د عافیت او د عفو معاملو کی. مونږ ټول سره ډېر زیاته مننه.